نن په بلۍ چې خورې کړې وې هغې لوپټې نن په بلۍ چې خورې کړې وې هغې لوپټې زما د ذهن کلې ټولو لوپټې لوپټې د هغه پیغلې د زړګي ازار د چا په غاړه د زړګي ازار د چا په غاړه چې د اختر په شپه وینځلې زړې لوپټې ډېر زبردست د هغه پیغلې د زړګي ازار د چا په غاړه چې د اختر په شپه وینځلې زړې لوپټې وی تا چې راښکلې په نازک مخ د ګلونو کرښې تا چې راښکلې په نازک مخ د ګلونو کرښې نه دې راښکلې مینانو له په زړونو کرښې او بېګا مې ټوله شپه په خوب کې کرښې کرښې لیدې بېګا مې ټوله شپه په خوب کې کرښې کرښې لیدې سهار وختي به چا ته ښایم د لاسونو او موږ واړه وو خبر نه وو چې په دې کې شر دی موږ واړه وو خبر نه وو چې په دې کې شر دی ګینې راښکلې به مو نه په دیوالونو کرښې او زموږ د کور نه اتفاق په هغه وخت وتی دی زموږ د کور نه اتفاق په هغه وخت وتی دی چې زما پلار سره راښکلي زما ترونو کرښې او یو شعر به بل ویم وایي چې کډه یې کړه راټوله د اتل صاحب شعر دی چې کډه یې کړه راټوله نو صنم د کلي لاړو مین یې هم په ویر او په ماتم د کلي لاړو او خدای خبر په څه خبره مانه مرورو ډېر زیات یې وژړلي په ډېر غم د کلي لاړو او خپل ټول عمر یې د سپرلي په تمه تېر کو خپل ټول عمر یې هسې د سپرلي په تمه تېر کو چې ګل شولو په کلي کې شړشم د کلي لاړو او خدای خبر په څه خبره موږ نه مرورو په شاړو په ګودرو پسې زم د کلي لاړو او موږ دواړو د باران سوالونه دې له نه وو کړي یار هسې په وریځو د موسم د کلي لاړو موږ دواړو د باران سوالونه دې له نه وو کړي یار هسې په وریځو د موسم د کلي لاړو او ما وی که دا په ټوغو کې ما ته وویلې ما وی که دا په ټوغو کې ما ته وویلې اتله دا وطن درته پرېږدم د کلي